بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا سنا استعین الله لرد چې هغه پر خپل بنده دغه کتاب نازل کړ او په هغه کې کوم کوګواله پر نه خود قیما لینذر بأسا شدیدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا د سمو سیخو خبرو ویونکی کتاب تر څو چې خلکو ته د خدای د سخت عذاب اختار ورکړي او ایمان راوړونکو نیک عملو ته د دې زیری ورکړي چې د هغو لپاره غوره اجر دی چې په هغې کې به هغوی د تل لپاره اوسیږي او هغه خلک وویروي چې وایي الله څوک په زوی ولی سره نیولی دی ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا د دې خبرې نه هغوی څه علم لري او نه د هغو پلار نیکه درلود ستره خبره ده چې د دوی له خولې څخه راوځي هغوی محض دروغ وایي فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا خنو اي محمد صلى الله عليه وسلم خايت په هغو پسې لغم خوړلو نه خپل ځان بایلي که دوی پر دغه ښوونه ایمان رانه وړي إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا حقیقت داده دا څه وسایل چې د ځمکې پر مخ دي هغه موږ د ځمکې ښکلا ګرځولي دي تر څو چې دوی وازمیو چې په دوی کې څوک ښه عمل کوونکی دی وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا په پای کې له دغو ټولو نه موږ یو هوار ډګر جوړوونکي یو أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا آياتان غيري چه ده كهف يعني تسمتسي أو رقيم يعني لوهي خواندان زمان لكم ديرو حيران ونكو نخانو تخو إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا کله چې څو تنو زلمیانو څمڅې ته پناه ور وړه ویې ویل چې ای پروردګاره موږ په خپل ځانګړي رحمت سره سر لوړی کړه او زموږ چاره سمه کړه فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نو موږ هغوی په هماغه سمڅه کې په غوږونو ټپولو تر اوږدو کلونو پورې په درانده خوب ویده کړل بیا موږ هغوی راپاڅول تر څو وګورو د هغو له دوو ډلو نه کومه یوه د خپلې استوګنې موده ښه شمېرلی شي نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى موږ د هغو اصلي قصه تا ته اورو هغوی څو تنه زلمیانو چې پر خپل پروردګار ایمان راوړی و او موږ هغو ته په هدایت کې پرمختګ ور په برخه کړی و وربطنا على قلوبهم اذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والارض لن ندعو من دونه الها لن
ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. موږ د هغو زړونه په هغه وخت کې محکم کړل، یعنی قوت ورکړ، چې کله هغوی پاڅېدل او اعلان یې وکړ چې زموږ رب خو فقط همغه ذات دی چې د آسمانونو او ځمکې رب دی، موږ به له هغه پرته نور کوم معبودان ونه بلو. که موږ دغسې وکړو نو بیخي بابېزه یعنی له سنجش نه لرې خبره به مو کړې وي. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. بیا هغوی په خپلو منځو کې سره وویل، زموږ دغه قوم خو د کایناتو له رب نه پرته نور په خدایي نیولي دي، دوی د هغو په معبودوالۍ باندې کوم څرګند دلیل ولې نه راوړي؟ نو له هغه چا نه غټ ظالم به څوک کیدای شي چې پر الله دروغ وتړي؟ وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. کله چې اوس تاسې له هغو او د هغو له غیر الله معبودانو څخه خپلې اړیکې پرې کړي دي، نو زوی فلانۍ سمڅې ته پناه یوسئ، ستاسې رب به پر تاسې د خپل رحمت لمن پراخه کړي او ستاسې د کار لپاره به لارې چارې برابرې کړي. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة من ذلك من آيات الله من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. که تا هغوی په سمڅه کې لیدلي وای نو داسې به درته ښکاره شوې وه چې لمر چې کله راخیژي نو د هغو سمڅه پرېږدي ښي لوري ته تاویږي او کله چې پرېوځي نو له هغو نه کیڼ لوري ته اوړي پرېوځي او هغوی په سمڅه کې دننه په یو پراخ ځای کې پراته دي. دا د الله له نښانو څخه یوه ده، چاته چې الله سمه لاره وښیي همغه سمه لاره میندونکی دی، او څوک چې الله بې لارې کړي د هغه لپاره به ته کوم لارښود سرپرست ونه شي میندلی. وتحسبهم ايقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. تابد هغوب لدلو انجرلوا چهوي ويختي بداسي حالكي چهوي ويدو پراتو، موږ هغوی په ښي او کیڼ اړخ باندې اړول را اړول او د هغو سپي د سمڅې په خولو کې څنګلې غوړولې ناست. که تا چیرته په یو کلکشک پټ غوندې هغوی لیدلی وای نو په شا به ورڅخه په تیښته راګرځېدلی وای او پر تا به د هغو له لیدنې نه هیبت ناست وای. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فبعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا.
او په دغه سه حیرانون کې صحنې سره مونږ هغوی را پاتول تر څو په خپل منځو کې یو څه پښتنه ګوینه وکړي. له هغو نه یو تن پښتنه وکړه، وایا څومره ځنډ په دې حال کې پاتې شوی یې؟ نورو ځواب ورکړ، ښایي پوره یوه ورځ یا له هغې نه لږ څه کم به پاتې شوی یو. بیا هغو وویل، الله ښه پوهیږي چې زمونږ څومره وخت په دغه حالت کې تیر شو. زه یې اوس له خپلو نه یو تن ته د سپینو زرو دغه سکه ورکړئ، ښار ته یې ولیږئ او هغه دې وګوري چې تر ټولو ښه خواړه چیرته میندل کیږي. له هغه ځایه دې هغه یو څه د خوراک لپاره راوړي او باید چې لږ په هوښیارۍ سره کار وکړي، داسې نه وي چې هغه څوک زموږ له دلته استوګنې نه خبر کړي. انهم ان يظهروا عليكم يرجموكم او يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا اذا ابدا. که چیرته د هغو لاس پر مونږ بر شي، نو سنګسار به مو کړي یا به مو بیرته په زوره خپل دین ته واړوي، او که داسې وشول نو مونږ به هیڅکله برای ونشو موندلی. وكذلك اعثرنا عليهم ليعلموا ان وعد الله حق وان الساعه لا ريب فيها اذ يتنازعون بينهم امرهم فقالوا بنوا عليهم بنيانا ربهم اعلم بهم قال الذين غلبوا على امرهم لنتخذن عليهم مسجدا. په دې ډول مونږ ښاریان د هغو له حاله خبر کړل تر څو چې خلک وپوهیږي چې د الله وعده رښتونې ده، او دا چې د قیامت ساعت به بې له شک شو به نه راشي. خو لږ شان پاملرنه وکړئ چې کله د غور کولو اصلي خبره دا وه، په هغه وخت کې هغو په خپلو منځو کې په دې خبره باندې شخړه کوله چې له دغو اصحاب کهفو سره څه وکړای شي. ځینو وویل، پر دوی یو دیوال جوړ کړئ، یوازې د دوی رب د دوی په چاره ښه پوهیږي. خو کوم کسان چې د هغو په چارو برلاسي وو، هغو وویل، مونږ خو به د دوی پر سمڅې باندې یو مسجد یعنې عبادت خانه جوړه کړو. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا. ځینې کسان به ووایي چې هغوی درې تنه وو او څلورم د هغو سپی وو، او ځینې نور به ووایي چې پنځه وو او شپږم د هغو سپی وو. دا ټولې بې ځایه د بې خبرۍ ویناوې دي. ځینې نور خلک وایي چې وو او اتم د هغو سپی وو. ووایه، زما رب ښه پوهیږي چې هغوی څو تنه وو. لږو کسانو ته د هغو صحیح شمیر معلوم دی، نو ته له سطحي خبرې زیات د هغو د شمیر په برخه کې له خلکو سره بحث مه کوه، او مه د هغو په باب له چا نه څه پوښتنه کوه. ولا تقولن لشیء انی فاعل ذلك غدا الا ان یشاء الله واذكر ربك اذا نسيت وقل عسى ان يهديني ربي لاقرب من هذا رشدا. او یو شي ته مه وایه چې زه به هغه سبا کوم، مګر دا چې ورسره ور زیات کړي ووایه انشاء الله، یعنې که د الله خوښه وه. که په هیره سره د دغه ډول خبره له خولې نه ووځي، نو سمدلاسه خپل رب یاد کړه، ووایه هیله ده چې زما پروردګار به په دې معامله کې نیکۍ ته د ډېرې نږدې کړنچارې په لورې ماته لارښوونه وکړي. ولبثوا في كهفهم ثلاثمائة سنين وازدادوا تسعا.
او هغوی په خپله ځمڅه کې درې سوه شمسي کاله پاتې شول، یعنې د اصحاب کهف حساب په شمسي کلونو باندې وو، او د قمري کال په حساب دوی نه کاله زیات کړل، یعنې چې هغه د دواړو حسابونو تر منځه فرق دی. قل الله اعلم بما لبثوا له غيب السماوات والارض ابصر به واسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه احدا. تو الله ده غودا استوغني پمودا دير خپوهيگي د آسمانونو او ځمکې ټول پټ حالات همغه ته معلوم دي. هغه څومره ښه لیدونکی او اوریدونکی دی. د ځمکې او آسمان د مخلوقاتو هیڅ خبر اخیستونکی له هغه پرته نشته، او هغه په خپل حکومت کې څوک نه شریکوي. واتلو ما اوحی الیک من کتاب ربک لا مبدل لکلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. ای محمد، ستا د پروردگار له کتاب نه چې څه تا ته وحی کړی شوي دي هغه چې څنګه دي همغسې واوروه. د هغه په کلام کې بدلون نشته، او تل دن پرته د پناه ځای نشي موندلی. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. او خپل زړه د هغو خلکو په ملګرتیا ډاډه کړه چې د خپلو روزونکي پالونکي واکوال د خوښۍ غوښتونکي سبا او ماښام هغه ته بلنه ورکوي، او له هغه نه هېڅکله سترګې مه اړوه. آیا ته د دنیا ښکلا خوښوي؟ د یو داسې چا اطاعت مه کوه چې د هغه زړه موږ له خپل یاد نه غافل کړی دی، او هغه د خپل نفس پیروي غوره کړې ده، او د هغه کړنلاره په افراط او تفریط باندې ولاړه ده. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. په ډنګ پیلې ووایه چې دغه حق دی ستا د رب له لوري. اوس که د چا زړه غواړي ودي مني، او که د چا زړه غواړي منکر دی شي. موږ د انکار کوونکو ظالمانو لپاره داسې یو اور تیار کړی چې د هغه پردو هغوی سار کړي دي. هلته که هغوی اوبو غواړي، نو په داسې اوبو سره به د هغو غوښتنه وپاللی شي چې د تیلو د ځوښا غوندې به وي، او د هغو مخونه به ورید کړي وسوځوي. ډیر ناکاره څښاک او ډیر ناوړه استوګنځای. ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات انا لا نضيع اجر من احسن عملا. پاتې شول هغه کسان چې ویمنی او ښه عملونه وکړي، نو دا یقیني ده چې موږ د نیکوکارانو اجر نه ضایع کوو. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. ده غول پارا تل سمسور باغونه دي چه تر غول عنده با ویالی بهیگی.
هلته به هغوی د سرو زرو په بنګړیو سینګار کړی شي، د نریو وریښمو اطلسو او مخملو شنې جامې به واغوندي، او د هسکو بالښتونو ته به تکې وهلي کینی. ډېر ښه اجر او د لوړې درجې هستوګنځی. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. اي محمد صلى الله عليه وسلم دوی ته یو مثال وړاندې کړه، دوه تنه وو، له هغو نه یو ته موږ د انګورو دوه باغونه ورکړل، او د هغو چار چاپیر مو د خرماو د ونو قطار جوړ کړ، او د هغو په منځ کې مو کرونده پیدا کړه. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره انا اكثر منك مالا واعز نفرا. باغونه ښه ښېراز سمسور شول، او په بار نیولو کې یو بڅری کموالی هم را نه وست. دننه په هغو باغونو کې موږ یوه ویاله وبهوله، او هغه ته یې ښه حاصلات ورکړل. د دغو شیانو په میندلو یوه ورځ هغه خپل ګاونډي ته په خبرو اترو کې وویل، زه له تانه زیات شتمن یم او له تانه زیات قوي کسان لرم. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما اظن ان تبيد هذه ابدا وما اظن ساعت قائمتا ولئن رددت الى ربی لأجدن خیرا منها منقلبا. بیا هغه خپل باغ ته ننووت، او د خپل نفس په حق کې تیری کوونکی شو. ویې ویل، زه دا نه ګڼم چې دغه شتمني به یو وخت فنا شي، او زما باور نشته چې د قیامت ساعت به کله راشي. بیا هم که کله د خپل رب حضور ته زما ورګرځېدل شول، نو ارو مرو به له دې نه هم زیات شاندار ځای ومومم. قال له صاحبه وهو يحاوره اکفرت بالذی خلقک من تراب ثم من نطفه ثم سواک رجلا. د هغه ګاونډي په خبرو اترو کې هغه ته وویل، آیا ته په هغه ذات کافر کیږي چې هغه ته له خاورې او بیا له نطفې څخه پیدا کړي، او ته یو بشپړ سړی جوړ کړي؟ لكن هو الله ربي ولا اشرك بربي احدا. پاتې شوم زه، نو زما رب خو همغه الله دی، او زه له هغه سره هیڅوک نه شریکوم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا او يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. او کله چې ته خپل باغ ته ننوتلې، نو په هغه وخت کې ستا له خولې نه دا ولې راونوتل چې دا همغه شی دی چې خدای غوښتی دی، پرته له خدای بل قدرت نشته؟ که ته ما په مال او اولاد کې له خپله ځانه ټیټ وینې، نو لرې نه ده چې زما رب ما ته ستا له جنت یعنې باغ نه ډیر غوره را په برخه کړي، او ستا په باغ باندې له آسمانه کوم آفت راولیږي چې په هغه سره هغه سپیره ډاک جوړ شي،
یا د هغه اوبو په ځمکه کې پریوزي او بیا ته هغه په هیڅ شان را نشي ویستلی. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. په پای کې داسې وشول چې د هغه ټوله میوه تباه شوه او هغه د خپلو انګورو باغونه په څپرو باندې چپه غورځېدلي ولیدل. په خپل لګښت باندې چې په هغه باغ کې کړی و لاسونه یو په بل ومخل او ویې ویل چې کاشکې ما له خپل پروردګار سره څوک شریک نه وای ګڼلی. ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا. د الله په پریښودلو سره داسې ونه شول چې له هغه سره کوم لښکر اوسي چې له هغه سره یې مرسته کړې وای، او نه هغه دا وکړای شول چې په خپله د دغه آفت مخه ونیولی شي. په هغه وخت کې څرګنده شوه چې د کارسازۍ واک برحق خدای لره دی. پیرزوینه همغه بهتره ده چې هغه یې وکړي، او عاقبت همغه ښه دی چې هغه یې وښي. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. او ای پیغمبره صلی الله علیه و سلام، دوی ته د دنیا د ژوندانه حقیقت په دې مثال سره وپوهوه چې نن موږ له آسمانه اوبه وورولې، نو د ځمکې شنیلی ښه زرغون شو، او سبا همغه شنیلي بوس شول چې بادونه یې په هوا وړي. الله په هر څه باندې قادر دی. المال والبنون زینة الحیاة الدنیا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير املا. دغه مال او دغه اولاد یوازې د دنیوي ژوندانه یوه موقتي ښکلا ده. په اصل کې خو پایښت لرونکي نیکۍ ستا د رب په نزد د نتیجې په لحاظ سره ډېرې غوره دي، او په همغو پورې ښې هیلې تړل کېدای شي. وَيَوْمَ نُسَيِّرُ الْجِبَالَ وَتَرَى الْأَرْضَ بَارِزَةً وَحَشَرْنَاهُمْ فَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا. اندېښنه د هغې ورځې په کار ده چې کله موږ غرونه وخوځو او ته ځمکه بیخي لغړه ومومې، او موږ به ټول انسانان په دغه ډول تر محاصرې لاندې را ټول کړو چې له مخکنیو وروستنیو نه یو به هم پرې نږدو. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم اول مره بل زعمتم ان لن نجعل لكم موعدا. او ټول به ستا د رب حضور ته لیکې لیکې وړاندې کړای شي، دا دی وګورئ راغلی که نه، تاسې موږ ته په همغه شان لکه چې موږ تاسې لومړی ځل پیدا کړي وی. تاسې خو دا ګڼلې وه چې موږ ستاسې لپاره د کومې وعدې وخت نه دی ټاکلی. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
او د عملنامې کتاب به مخې ته کیښودل شي. په هغه وخت کې به ته وګورې چې مجرمان به د خپل ژوند د کتاب ثبت شوو چارو نه ویریدونکي وي او ویونکي به وي چې های زمونږ بده بخته، دا څنګه کتاب دی چې زمونږ هیڅ وړوکی غټ حرکت داسې نه دی پاتې چې په ده کې درد شوی نه وي. هر څه چې هغوی کړي وو هغه ټول به خپلې مخې ته حاضر ومومي او ستا رب به پر هیچ چا یو بڅری ظلم ونه کړي. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ أَفَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَاءَ مِن دُونِي وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ بِئْسَ لِلظَّالِمِينَ بَدَلًا. یاد کړه چې کله موږ پرښتو ته وویل چې آدم علیه السلام ته سجده وکړئ، نو هغوی سجده وکړه خو ابلیس ونه کړه. هغه له پیریانو څخه و ځکه د خپل رب د حکم له منلو نه ووت. اوس آیا تاسې له ما څخه پرته هغه او د هغه زوزاد خپل سرپرستان نیسئ په داسې حال کې چې هغوی ستاسې دښمنان دي؟ ډیره ناوړه بدله ده چې ظالمان یې غوره کوي. ما اشهدتهم خلق السماوات والارض ولا خلق انفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. ما د اسمانونو او ځمکې د پیدا کولو په وخت کې هغوی نه وو رابللي او نه مې پخپله د هغو په پیدایښت کې هغوی شریک کړي وو. زما دا کار نه دی چې ګمراه کوونکي خپل مرستیالان وګرځوم. وَيَوْمَ يَقُولُ نَادُوا شُرَكَائِيَ الَّذِينَ زَعَمْتُمْ فَدَعَوْهُمْ فَلَمْ يَسْتَجِيبُوا لَهُمْ وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمْ مَوْبِقًا. او دغه کسان به په هغه ورځ څه وکړي چې د دوی رب دوی ته ووایي چې اوس هغه هستۍ راوبلئ چې هغه مو له ما سره شریکان ګڼلي وو. دوی به هغه وبلي خو هغوی به د دوی مرستې ته را نه شي او موږ به د هغو په منځ کې د تباهۍ همدا یوه کنده شریکه کړو. وَرَأَى الْمُجْرِمُونَ النَّارَ فَظَنُّوا أَنَّهُم مُّوَاقِعُوهَا وَلَمْ يَجِدُوا عَنْهَا مَصْرِفًا. ټول مجرمان به په هغه ورځ اور وویني او به انګیري چې اوس هغوی پکې لویدونکي دي او هغوی به له هغه څخه د ژغورل کېدو هیڅ د پناه ځای ونه مومي. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. موږ په دې قرآن کې خلق په هر ډول وپوهول خو انسان ډیر زیات جګړه مار دی. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. هغو ته چې کله هدایت راغی نو د هغه له منلو او د خپل رب له حضور څخه له بښنې غوښتلو نه هغوی څه شي منع کړل. له دې پرته نور هیڅ نه دي چې له هغو سره هم همغه څه وشي چې له مخکنیو قومونو سره شوي دي، یا دا چې هغوی عذاب مخامخ راتلونکی وویني. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. موږ پیغمبران له دې کار نه پرته د کوم غرض لپاره نه لیږو چې هغوی د زیری ورکولو او اختار ورکولو دنده سرته ورسوي،
خود کافرانو حال داده چې هغوی د باطل وسله را اخیستی د حق د ټیټ ساری ښودلو هڅه کوي او هغوی زموږ آیاتونه او هغه اختارونه چې ورکړل شول ټوکې ګڼلی دي. ومن اظلم ممن ذکر بآیات ربه فأعرض عنها ونسی ما قدمت یداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. او له هغه چا نه غټ ظالم بل څوک دی چې هغه ته د هغه د پروردګار د آیاتونو په اورولو نصیحت وشي او هغه ورڅخه مخ واړوي او هغه ناوړه عاقبت هیر کړي چې د هغه سرشته یې د ځان لپاره په خپلو لاسونو سره کړې ده. کومو کسانو چې دغه کړن لاره کړې ده د هغو پر زړونو مونږ داسې پوهه اچولی دی چې نه پرېږدو هغه د قرآن په خبرو وپوهیږي او د هغو په غوږونو کې مو کوڼوالی پیدا کړی دی. تکه هغوی هر څومره د هدایت خواته وبلي هغوی به په دې حالت کې هیڅکله سمه لاره ونه مومي. وربک الغفور ذو الرحمه لو یؤاخذهم بما کسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن یجدوا من دونه موئلا. ستا رب خورا بخونکی او رحم کونکی دی. هغه که دو دوی په کړو وړو باندې د دوی مؤاخذه کول غوښتلی نو سم د لاسه به یې عذاب لیږلی وای خو د دوی لپاره د وعدې ونې ټټاکل شوې ده او دوی به له هغې نه د ځان ژغورلو او تیښتې هیڅ لاره ونه مومي. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. دا په عذاب اخته شوي کلي ستاسې تر نظر لاندې موجود دي. دوی چې کله ظلم وکړ نو مونږ دوی هلاک کړل او د دوی هر یو د هلاکت لپاره مونږ نیټه ټاکلې وه. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِفَتَاهُ لَا أَبْرَحُ حَتَّى أَبْلُغَ مَجْمَعَ الْبَحْرَيْنِ أَوْ أَمْضِيَ حُقُبًا. دوی ته لږ هغه قصه واوروه چې موسی علیه السلام ته پیښه شوې وه. کله چې موسی علیه السلام خپل خدمتګار ته ویلي وو چې زه به تر هغه خپل سفر پای ته ونه رسوم تر څو چې د دواړو سیندونو یو ځای کېدو حتی ونه رسیږم کنه نو زه به تر ډیره وخته پورې همداسې روان یم. فلما بلغا مجمع بینهما نسیا حوتهما فاتخذ سبیله فی البحر سربا. نو کله چې هغوی دواړه د هغو دواړو سیندونو د یو ځای کېدو حتی ورسېدل نو له خپل ماهی نه غافل شول او هغه په داسې شان په سیند کې لاړ لکه چې کومه پخه لاره جوړه شوي وي. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. وړاندې چې لاړ موسی علیه السلام خپل خدمتګار ته وویل راوړه زموږ سبا ناره یې د نن ورځې په سفر کې خو مونږ ډېر زیات ستومانه شوي یو. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. خدمتګار وویل تا ولیدل دا څه وشول؟ کله چې مونږ د هغه کټ سره دمه جوړه کړې وه په هغه وخت کې ماهی ته زما پام نه شو او شیطان زه داسې په غفلت کې واچولم چې تا ته د هغه یادول راڅخه هیر شول. ماهی خو په عجیبه ډول ووت په سیند کې لاړ. قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا
فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. موسی علیه السلام وویل مونږ خو د همدې په لټه کې وو، نو هغوی دواړه په خپلو پلونو قدم په قدم په شا ته نشول، او هلته هغوی زموږ له بندګانو څخه یو بنده ومینده چې هغه مونږ په خپل رحمت سر لوړی کړی و، او له خپل لوري نه مو یو خاص علم ور په برخه کړی و. قال له موسى هل اتبعك على ان تعلمني مما علمت رشدا. موسى عليه السلام هغه ته وویل، آیا زه له تا سره پاتې کیدای شم تر څو چې ته ما ته هغه علم را زده کړې چې تا ته درښودل شوی دی؟ قال انك لن تستطيع معي صبرا. هغه ځواب ورکړ، ته له ما سره صبر نشې کولای. وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا. او لکوم شینه چې ته نه یې خبر، پر هغه څنګه صبر کولای شي؟ قال ستجدني ان شاء الله صابرا ولا اعصي لك امرا. موسی علیه السلام وویل، انشاءالله ته به ما صبر کوونکی بیا مومی، او زه به په هیڅ چاره کې ستا له امر نه سر و نه غړو. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. غويل خدا کتل ما سره زین ول ما څخه د هیڅ خبرې پوښتنه مکوه تر څو چې ما په خپله د هغې یادونه درته نوی کړي. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. نو بیا دواړه وخوځېدل تر دې پورې چې کله هغوی په یوه کښتۍ کې سپاره شول، نو هغه په کښتۍ کې سوری وکړ. موسی علیه السلام وویل، تا په دې کې د دې لپاره سوری وکړ چې د کښتۍ سپرلۍ غرق کړي، دا خو تا ډېر سخت حرکت وکړ. قال الم اقل انك لن تستطيع معي صبرا. هغه وویل، ما تا ته نو ویلي چې ته له ما سره صبر نشې کولای؟ قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من امري عسرا. موسی علیه السلام وویل، په هیره مې مه نیسه، زما په برخه کې ته لږ غوندې له سختۍ نه کار مه اخله. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. بیا هغوی دواړه لاړل تر دې پورې چې لیوه هلک سره مخامخ شول، او هغه سړی هغه وواژه. موسی علیه السلام وویل، تا یو بې ګناه وواژه په داسې حال کې چې هغه څوک نه ووژلي، دا کار خو دې ډېر بد وکړ. قال الم اقل لك انك لن تستطيع معي صبرا. وویل، ما تا ته نه وویلي چې ته له ما سره صبر نشې کولای؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. موسى عليه السلام وویل، له دې نه وروسته که ما در څخه د څه پوښتنه وکړه، نو بیا ته ما له ځانه سره مه پرېږده، دا ځل خو زما له لوري درته عذر وړاندې شو. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا
استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. بیا هغوی وړاندې لاړل تر دې پورې چې و کلي ته ورسېدل او د هغه ځای له خلکو نه یې خواړه وغوښتل، خو هغوی د دې دواړو له میلمه کولو نه انکار وکړ. هلته دوی یو دیوال ولید چې نږدې ولویږي. هغه سړي هغه دیوال بیرته محکم ودرو. موسی علیه السلام وویل که تا غوښتلی نو په دې کار باندې دې مزدوري اخیستلی شوه. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. غويل نور لتاسر از مامل گرتیا پایت ورسید. اوس زی تا دغه خبرو په حقیقت خبروم چې پر هغه باندې تا صبر و نشو کړای. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. ده هغه کشتی موضوع داده چې هغه د څو تنو بیوزلو کسانو و چې په سیند کې د زیارکښۍ مزدوري کوله. ما وغوښتل چې هغه عیبي کړم، ځکه چې وړاندې د یو داسې باچا سیمه وه چې هره بیړۍ په زور اخیستله. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. پاتشو هغا هلک ده هغا مور و پلار مؤمنانو منگوی ریدو چه ده هلک با پخپل سرکشی و کفر سره هغوی تنگ کری. فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. لدي عمل مونږ غوښتل چې د هغو رب د هغه په بدل کې هغو ته داسې اولاد ورکړي چې په اخلاقو کې هم له ده نه ښه وي او له هغه نه د سلې رحم هیله هم زیاته وي. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا. او د دغه دیوال معامله دا ده چې دا د دو یتیمانو هلکانو دی چې په دغه ښار کې اوسیږي. تر دغه دیوال لاندې د دغو ماشومانو لپاره یوه خزانه خښه ده او د هغو پلار یو ښه سړی و. له دې امله ستا رب وغوښتل چې دغه دواړه ماشومان د ځوانۍ سن ته ورسیږي او خپله خزانه راوباسي. دا ستا د رب د رحمت په اساس شوي دي. ما په خپل سر څه نه دي کړي. دا دی د هغو خبرو حقیقت چې تا پرې صبر و نشو کړای. ویسألونک عن ذی القرنین قل سأتلو علیکم منه ذکرا. او ای محمد صلی الله علیه وسلم، دوی له تانه د ذو القرنین په باب پوښتنه کوي. دوی ته ووایه زه به د هغه څه حال تاسې ته واورم. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ
اتخذ فيهم حسنا. مون هغه ته په ځمکه کې قدرت ورکړی وو او هر ډول وسایل او اسباب مو وربخلي وو. هغه لومړی د لویدیځ خوا ته د یو اقدام اسباب برابر کړل، ان تر دې پورې چې کله هغه د لمر پریواتو تر حده ورسېدو نو هغه لمر په تورو اوبو کې ډوبېدونکی ولیده او هلته یو قوم ومینده. مونږ وویل ای ذوالقرنینه، ته دا وس هم لري چې دوی په تکلیف کړې او دا هم چې ښه چار چلند ورسره وکړې. قال اما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد الى ربه فيعذبه عذابا نكرا. غوول څوک چې له دوی نه ظلم وکړي مونږ به هغه ته سزا ورکړو، بیا به هغه د خپل رب لوري ته وروګرځول شي او هغه به ورته لا سخته سزا ورکړي. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. اول دوینه چې څوک ایمان راوړي او ښه عمل وکړي د هغه لپاره غوره مکافات ده او موږ به ورته آسانه حکمونه ورکړو. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. بیا هغه د یو بل اقدام تیاری ونیو تر دې پورې چې د لمر خاته حته ورسېده. هلته یې ولیدل چې لمر په یو داسې قوم باندې راخیژي چې مونږ د هغه لپاره له تودوخې نه د ژغورل کېدو څه لاره چاره نه ده برابره کړې. د هغو دغه حال او له ذوالقرنین سره چې څه وو په هغه باندې مونږ پوهېدلو. ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. بیا هغه د یو بل اقدام لارې چارې برابرې کړې تر دې پورې چې کله د دو غرونو منځ ته ورسېده نو له هغو سره هغه یو داسې قوم بیا موند چې په ډېره سختۍ سره په کومه خبره پوهېده. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. وغو خلقو ويل چه ايزو القرنين يأجوج ومأجوج بدي سيمك فساد خوروي نو آیا مونږ تاته د دې لپاره څه محصول درکړو چې ته زمونږ او د هغو په منځ کې یو بند واچوي؟ قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. غوویل څه چې زما پروردگار ما ته را په برخه کړي دي هغه ډیر دي، تاسې په بشري قوه له ما سره مرسته وکړئ زه ستاسي او د هغو په منځ کې بند اچوم. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. ما ته اهن چادر راوړی په پای کې چې کله هغه د دواړو غرونو تر منځه کنډو ډک کړ نو خلکو ته یې وویل چې اوس اور بل کړی، تر داسې اندازې پورې چې کله دغه اوسپنې دیوال بیخي لکه د اور په شان سور شو نو هغه وویل راوړئ چې اوس په دې باندې ویلې کړي مس وڅڅو. فما استطاعوا ان يظهروه وما استطاعوا له نقبا. دغه بند داسې و چې یاجوج ماجوج ورباندې نه شوی راختلی او په هغه کې سوری کول له دې نه هم ورته زیات ګران. قال هذا رحمة من ربي
فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ رَبِّي جَعَلَهُ دَكَّاءَ وَكَانَ وَعْدُ رَبِّي حَقًّا. ذوالقرنین وویل دا زما د پروردگار رحمت دی، خو کله چې زما د رب د وعدې نیټه رارسیږي نو دا به میده میده هوار کړي، او زما د پروردگار وعده حق ده. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. او په هغه ورځ به مونږ خلک پرېږدو چې د سمندر د څپو غوندې په خپلو منځو کې سره وپرځوي، او شپېلۍ پوکړای شي، او مونږ به ټول انسانان یو ځای راغونډ کړو، او همغه ورځ به وي چې مونږ دوزخ کافرانو ته ور مخې ته کړو. د هغو کافرانو مخې ته چې زما د نصیحت خوا ته ړاندې شوي وو، او د څه شي اورېدلو ته له سره تیار نه وو. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. نو آیا دغه خلک چې کفر غوره کړی دی دای ګڼلی ده چې له ما څخه پرته زما بندگان خپل کار سازان ونیسي؟ مونږ د دغسې کافرانو د میلمستیا لپاره دوزخ تیار کړی دی. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. اے محمد صلی الله علیه وسلم، دوی ته ووایا آیا مونږ تاسې ته وښیو چې په خپلو عملونو کې تر ټولو زیات ناکام او نامراده خلک څوک دي؟ هغه چې په دنیاوي ژوندانه کې هلې ځلې له سمې لارې منحرفې شوې، او انګیرلې ده چې د هغو ټول کړو وړه ښه دي. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. دا هغه خلک دي چې د خپل پروردګار د آیاتونو له منلو نه یې انکار وکړ، او د هغه حضور ته په وړاندې کېدلو یې باور ونه کړ. له دې کبله د هغو ټول عملونه بابېزه شول. د قیامت په ورځ به مونږ ورته څه وزن یعنې قدر ورنه کړو. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. ده هغو سزا دو زخ ده، ده هغو کفر په بدل کې چې هغوی غوره کړه، او ده هغو ملندو په بدل کې چې هغوی زما په آیاتونو او زما په پیغمبرانو پوری وهلی. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. البته کوم کسانو چې ایمان را وړه او ښه عملونه یې وکړل، د هغو مېلمستون به د فردوس باغونه وي چې هغوی به پکې د تل لپاره اوسیږي، او هیڅکله به له هغه ځایه وتل او چیرته تلل د هغو زړه ونه غواړي. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. ای محمد صلی الله علیه وسلم، وای چې که سمندر زما د رب د خبرو د لیکلو لپاره سیایی شي،
نو هغه به ختم شي، خو زما د رب خبرې به پای ته نه وي رسیدلې، بلکې که مونږ هم دومره شایي نوره هم راوړو نو هغه به هم بس نه کړي. قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي انما الهكم اله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وای چې زه خو ستاسو په څیر یو انسان یم، ما ته وحی کیږي چې ستاسو خدای همدا یو خدای دی، نو څوک چې له خپل پروردګار سره د یو ځای کېدو په هیله وي هغه ته پکار ده چې ښه عمل وکړي او په بندګۍ کې له خپل رب سره بل څوک شریک نه کړي.